Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Sangha ya tol yara. Dir khalku yara che snowfall rato khai. No staso khwaish purusho. And this is snowfall. No yara dir mazidar wa ori ki dir tez am ori ki. Au mai je bata slow log jor kama. No dir mazidar wa ori ki yara slow log jor ma. Yara zata stoi na ne mazdar wa urata sanga ye tasu tol yara dera mazidara mazidara wa urata au bas sasa khwaish yara allah puro ko wa uro wari ki kha mazidara او یہ خو سره ډیر زیات دی موبایل باندې مې واوري پرتی دي ډیرې خو بس څه به کېږم ښه چې تاسو اوس واوري وکړم ښه دا وینئ واوري الحمدلله دس از اور سوات مزیداری واوری دی صحیح ده او تاسو کتی شئ د سوات دی دا وینئ هغلته هم ډېرې مزیداری واوری اورېږي دا ستاسو خواهش وو جو اللہ پورا کو یار وہ سنگ ہو رہی گی یار ڈیر مزیدار ہوا اور دا با انشاءاللہ چے سبا کی دیش جو مشوی مس خوتن تھا او یار بس یہ خوص رہ ڈیر زیادہ تخپی میں ڈیر یہ شو دیارا تاس تا زنور غرون مخیم خا اگے بان اگر خکاری نخو بس بیا بیا براتا مخیم زا نازی دا وی نه دا ټول زره یرا دا بس دا ووري وري دا که څه ده یاران دسی خبره ده کنه چې ولوګ خو ډېر وګد نه جوړوم ځکه یار چې ډېر زیات یخته او خپې مې بيخي یخ شو دي نو ډېر وګد ولوګ به نه جوړوم بس لګ ولوګ به جوړ کوم نو پنځه منټه او دا پنځه منټه مستا زپاره ډېر دغه لري ډېر زیات ټین دي نو دا واوري دي یار بس تاسو ډېر ارمان کول نو ویولوګ راته واوري راته خوښ نو فال نو بس دا سنو فال دی بس یار دغه کیسه ده بس یار ډېر مزیدار واوره زه خو داسې زید راغلی یم یار چې بیخي کولا او ډېر زیات یخ دی
نو د سکول هم چوټکانې دي خیال دی او یا خو ډېر زیات دی یار خامخا به چوټکانې وي نو اوس یار تاسو داسې قصه کوله که نه چې ډېر خلک لګیا او ډېر زیات خلک وي چې کله هم واوري که نه سنو فوري نو خامخا به مونږ ته لایو راځي خو یو داسې قصه ده که نه چې ما سره اوس نیټ نشته ځکه چې زموږ کور کې وای فای ده نو نیټ مونږ زیات نه فری فری کوو که نه نو سوري یار لایو خو نه راځم او تاسو له موږ جوړ کړو بس دقه واوري دي څوک چې د لرې ځینی نو دا وینې ښه سوځی ډېر مزیدار واوره ده یار ښه یار اوس داسې قصه ده که نه چې ډېر زیات یخ دی که نه نو مونږ به دا ځای ولوګ اینډ کړو صحیح ده چینل چې چا نه سبسکرایب کړی که نه چینل خامخا سبسکرایب کړي او ویڈیو لائک کئی او بس دقہ کسی رکھا ڈیرا مہربانی اللہ پامان.